سلامونه ملګرو. په دې روزه کې دا مورزو په نسبت زیات زکه غږیږه ما چې فارغې ما پکټې ما زی ما او خبرونه یي، او دا هم یم اکثر چې زه اوده شمانو خامخا سلانجه را جوړی. په دې موضوع ما وړاندې هم خبره کړې ده او بیا پې هم سرسری سرسری خبره ستاسو وړاندې ږدم. ښاغلي عمران خان صاحب چې پخوانی وزیر اعظم دی او د پاکستان تحریک انصاف چیرمین دی، هغه تازه یو ځل بیا ویلی دی چې په خدای پاک دوه قسمه خلک پیدا کړی دی، یا دوه قسمه مخلوق پیدا کړی دی. یو انسانان دی او بل پټانان دي، یعنی پښتانه افغانان چې څه ته وایي. دا په تاریخ کې په 9-10-12 نومونو باندې پیژندې کېږي. پټانان یو هندوستاني شکل دی د پښتونو، د افغان یا روهیله ورته هم ځینې سیمو کې وایي سلیماني، یا مختلف نومونه پښتنو دپاره وخت په وخت کارول شوي دي د تاریخ په اوږدو کې. نو په هندوستان کې، په پاکستان کې بالخصوص، او په پنجاب کې بیا پښتنو ته پټانان ویلی شي یا خانان ورته ویلی شي، که څه چې خانان یو بیل تاریخ دی. نو خان صاحب وایي چې خدای پاک بخنه غواړم دوه قسمه خلک پیدا کړی دی، دوه قسمه مخلوق پیدا کړی دی، یو انسانان دي او بل پټانان دي. اوس ډیر خلک به د دې تعویلونه هم کوي او کیدای شي د هغې تعویلونه سم هم وي. بله دا ده چې دا ټول تقریر اوریدل غواړي چې خان صاحب بیا مخکې څه ویل غواړي. ظاهر خبره دا چې د ډیرو خلکو آرګومنټ دا دی چې خان صاحب وړاندې دا ویلي دي چې پښتانه ډیر نران دي، ډیر بادر دي، ډیر غیرتیان دي، او ډیر ښه یعنی میلمه پال دي، یا د ښه صفتونو خاوندان دي. دا یو ریشنل به ورکوي، یا دا تعویل به ورکوي، یا دا توضیح، یا دا تشریح، یا دا تفسیر به کوي. او حقیقت عین ممکن ده چې خان صاحب په دغه خپل تقریر کې دا ویلي، او همدا یې ویلي دي زما د معلوماتو مطابق. خو دا هم په یوه اندازه غلطه خبره ده. موږ د نورو انسانانو نه په دې بنیاد ډفر کول چې موږ نه ډیر بادر یو، موږ ډیر غیرتي یو، جنجو او سر ورکوونکي خلک یې، دې خبرې ما وړاندې هم ویلي چې دې ټکو موږ برباد کړي یو. مغولو د دې ټکو شاته، د دې قسم تاریخ جوړولو شاته خپل سیاسي مقاصدو. نعمت الله حربي را پاسو، د قیس عبدالرشید د اسلام سره یو اسلامي پس منظر یې جوړ کړ، زموږ ټولو دپاره یو تاریخي پس منظر یې جوړ کړ. هغه بیا د قیس عبدالرشید نه هغه سلسله بیا د یو خاص سیاسي مقصدونو دپاره، د دې جنگجویانه مقصدونو دپاره، د داود علیه السلام او د تالوت او د جالوت د لښکرو سره او د فاغینه سره په هغه چکر کې هم په دې خاطر ولګو چې دا خلک ثابت کړي چې دا ډیر زیات جنگجو او په دین سر ورکوونکي دي، او بس د دین نوم اغستل دیو ته، دی ته د جنگ نوم اغستل، او بیا دیو سر خندنه او سر شیندل، په ځان قرباني کول. د دې شاته، د دې لطیفو، د دې ډرامو شاته صرف او صرف ډرامې نه وي، د دې لطیفو قیسو او ډرامو او لیکونو شاته صرف او صرف سادبي فنپارې جوړول نه وي، خلکو خندول مقصد نه وي، بلکې د دې شاته یو اوږد هسټوریکل انجینیرینګ وي، یو اوږد سوشل انجینیرینګ وي، خلک جوړول وي، د خلکو مازغه جوړول وي. او بدقسمتۍ نه، دا ډیره بدقسمتي ده چې زموږ د پښتنو مازغه په دې خبره جوړ کړی شوي دي اوور د ایئرز، بالخصوص په دې تیر 15-16 کاله کې چې واقعتا موږ ډیر جنگجو خلک یو، موږ کولی شو چې د دنیا هر قام ته ماتې ورکړو. په دنیا کې امپیریلز پاتې شوي دي، یعنی امپراتورۍ چې ورته وایي، لوی لوی سلطنتونه پاتې شوي دي. ترکانو په دې مشرق کې خبره وکړه، شاهي کوچک نه رانیولي، بیا عربانو هم اکسپینشن کړی دی، یا که سلطنتونه پاتې شوي دي، یا نه دغسې عثمان دي، دغسې ترکس دي، دغسې دا رشینز دي، دغسې ویلندیزیز دي، دغسې په برطانیه کې خو به په نږدو کې بیا نور نه پناه کېده، او په اوږد وخت دپاره اونو کېدای شي څه لږ وخت دپاره د احمدشاه ابدالي صاحب په وخت کې، یا شیرشاه سوري صاحب د یو څو کلونو دپاره په دې منطقه کې څه لږ ډېر اکسپینشن کړی. خو تاسو ته یاد دی چې د پښتنو د دې دومره لوی سترینګ په مقابله کې د منګولیا نه یو معمولي غوندې قبیلې سره یو کس راپاسي، او ټوله دنیا که نه وي نو کافي اندازه دنیا فتح کوي او خپل لوی سلطنت قایموي. او بخنه غواړم، او یو امید دا دی چې دا وخت په دنیا کې په 200 کسانو کې یو کس ډي این اې خامخا
د چنګیز خان د نسل یوس دا میت ته کا ساينټیفیک خبره ده دا روس ته خو صرف تاسو ته وایم چې د منګولیا د وړو کی د یو کندولی غوندې زینا یو کسرا پاسی او په ټوله دنیا دومره ځان او خپل لخر خوري خپل امپراتوري خپل سلطنت خوري چې اوس دا ګمان کیږي چې په دنیا کې د هر په 200 کسانو کې د یو کس یا زبرل غبري چیک کم تاسو هم ری چیک کوي د یو کس ډي ان ا دغه نسل نه دی یعنی دومره زر زر هغه فتح کوي دومره زر زر هغه کامیابیانی ترلاسه کوي دومره اوږد کا اوږدې کامیابیانی هغه ترلاسه کوي دومره غټې کارنامې هغه کوي په پخوانی وخت کې دا کارنامې ګڼلې کېدې کسه چې په مهذب وخت کې د بادری پیمانې دا ندی دا بدل دي نو مطلب مې دا دی دغه سي د میسیډونیا نه یو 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 ځوان را پاسی چې موږ د الیگزینډر په نوم باندې پیژنو سکندر اعظم الیگزینډر د ګریټ نو هغه د ایران نه او د افغانستان نه د جلال آباد نه په نوغی راځي دیر ته سوات ته او دغسې بیا د راجا پورس سره مقابله کوي نو د نیمې نه زیاته دنیا پته کوي بیا به عراق ته رسي وغې میسپټومیا دا یو ډېر لوی دا لوی لوی تهذیبونه پاتې شوي دي او د دې لوی لوی تهذیبونو شاته لوی لوی سلطنتونه لوی لوی بادر خلک پیدا شوی پاتې شوی دی هغې د نورو نه مالونه د غنیمت راوړي دي خپل ځان یې پرېچ کړی دی نو هلته د علم ذریعې ځان ته پیدا کړي دي د ګټې وټې ذریعې ځان ته پیدا کړي دي نو ځکه بیا دا سیولایزیشنز جوړ کړي دي او د هر یو سیولایزیشن شاته مور آر لیس ایکسپینشن او د بهر نه راغلي پیسې ټکې د غنیمت مالونه هم او د هغې دغه د غنیمت مالونه بیا د بادری په بنیادونو راځي مطلب مې د دې ټولې قصې نه دا دی چې د بادری تصور یو بدل دی بلکې تصور بدل دی بدل نه دی خو کمازی والا پیرامیټرز یا پیمانې مونږ واخلو نو بیا هم مونږه څه دومره اکسټراډنری یا غیر معمولي طور بهادر خلک کله هم نه وو کله هم نه یو او کله به هم نه شو مونږ د نورو قامونو غوندې انسانان یو مونږ د نورو قامونو غوندې مفلوک الحال یعنی مونږ په مفلوک الحال د لوږې او تندې سره مخامخ قام یو چې څوک چې د میلمستیا په نوم لوټلی کیږي څوک چې د پناه د غږ د بدرګې د جرګې په نوم د دې غیرتونو ننګونو قربانۍ سرخندنې سرشیندنې په دې نومونو باندې لوټ کیږي او خاص ما تاسو ته وایي چې د هر وخت سامراج د هر وخت سامراج چې مونږه مستمر کړی وو نو په دغه ټکو یې مستمر کړی وو دا نن چې زمونږه بالخصوص په افغانستان کې یا په بر وطن کې اوسیدونکي پښتانه او په لر وطن کې زیاتره پښتانه په دې خبرو عقیده ساتي کلک عقیده ساتي چې اوور د سینچریز مونږه د چا مفتوح نه یو پاتې شوي د چا غالب نه یو پاتې شوي مغلوب نه یو پاتې شوي نو دا هغه مونږ ورته څه ویلی شي یو انا ده په مونږ کې یو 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 مغالطه ده تاریخي مغالطه مغالطې دي هغه ډاکټر مبارک علي صاحب دې ته تاریخي مبالغه علي عباس جلال پوری مقصد بیشتر دې ته اشاره کوي نو دا تاریخي مبالغې دي چې مونږ د ځان باره کې جوړې کړې دي تصورات چې مونږ د ځان باره کې جوړ کړې دي چې مونږ چا نه قبضه کړې مونږ چا نه مغلوف کړې مونږ چا نه فتح کړې حالانکه حقایق ډېر بدل دي ما وړاندې هم په دې موضوع باندې خبره کړې ده تاسو چاله سیاسي طور مرسته ورکوئ ملګرتیا ورکوئ سپورټ ورکوئ اوټ ورکوئ نوټ ورکوئ دا د هر انسان په یو مهذبه ټولنه کې بنیادي او شهري حق دی د دې نه انکار نشته په یو صورت خان صاحب قابل احترام دی زرداری صاحب قابل احترام دی میا صاحب قابل احترام دی اسپندیار صاحب دغه سی چکزئی صاحب دغه سی مولانا صاحب دا ټول قابل احترام دی او چونکی د دې جماعتونه د الیکشن کمیشن اف پاکستان سره د 1973 د کنسټیټیوشن مطابق پراپرلی آئینی طور رجسٹرډ دی نو ولې نه بیا ښکار خبره ده چې دا ټیک ټاک خلک دی او په دې پسې ورپسې کېدل د دې دوی شخوړه خلکو خیا حق دی او دوی شخوړه خلک ظاهره ده چې د دې فینګر پرنټس د یو بل نه جدا دي نو سیاسي خدشات توقعات یا وابستګیانې به هم د یو بل نه بدلې وي یا مفادات به هم بدل وي او دا یقیني ده او دا د جمهوریت حسن دی نو دلته کومه سیاسي خبره مقصد نه ده خو زه صرف او صرف دا وایم چې سرسید احمد خان کوي چې پیریان نشتا او پیریان چې کوم دی نو دا د غرونو غاړو خلک دی په یو ځای کې هغه ذکر کړی دا ماته اگزیکټلی د ریفرنس ما په خپل اوس ذهن کې نه راځي خو البته د ذات پات د تقسیم چې کله هغه د سی ایس ایس اگزیمپل
هندوستان کې انګریزانو رواج کوو یا د مقابلې امتیازونه راوستنو خطبات سرسید کې بیا غدا لیکلي دي. دا ځنې خبرې ما په خپل باندې لوستې دي چې اوس به د سی اس اس په مرسته به یو بنګالی به افسر کېږي او یو قداور او مضبوط او بادر او جنګجو پښتون به ورته سلوټ کوي او یو طاقتور توانا حکمران راجپوت به ورته سپورټ یا سلوټ کوي یا دا قسمه یا د هغه ماتحت به وي. دا د سرسید احمد خان یا دا تاسو سوچ کوئ چې اووردوي ارزه ځکه تاسو ته په دې حوالې سره دا لیټریچر راوسپړمه یعنی څومره لږ ډېر چې یو 2% ما لوستی دی نو تاسو به حیران شئ چې زموږ څومره جذباتي بلیک میلینګ شوی دی موږ څومره جذباتي طور یعنی خراب کړی شوي یو څومره زموږ نه د فائدې استعمار د خپل مستمری په خاطر اخیستې دي د خپل کالونۍ په خاطر زموږ نه کم زموږ وسایل یې زموږ ژوند یې لوټلی دی زموږ جذبات یې په دې نومونو باندې چې تاسو بادر خلک کې تاسو ازمایلي خلک کې تاسو میلمه پال خلک کې تاسو پناه ورکوونکي خلک کې تاسو په غږ باندې فیصلو کول والا خلک کې تاسو په یېړه باندې په خلکو پسې راوځئ تاسو په ننګ او په غیرت په دې ماده چې حق او نه حق نه خو بس دا زما قام دی یا زه ورسره ولاړم یا زما ډله ټپله ده. عزیز ولی مې د روژې کار دی ټوخی عمرۍ مسلې د هغې لپاره بخښنه غواړم. نو بیا یو ځل در یادوم چې خان صاحب خبره دا وړاندې هم ده کړې ده او دا نور خلک هم کوي کېدای شي دا د نور جوماتونو مشران هم بله ورځ وکړي. نو دا کومه سیاسي خبره نه ده خو دا شاته یې اوږد ما تاسو ته وایي چې دا څومره میتالوجیز دي زمونږ د اریجن باره کې زمونږ د خورېدو باره کې زمونږ د نیکونو باره کې. نو دا هم او په مختلفو د هندوستان په مختلفو دربارونو کې به که د مغولو او که د ترکش وو که دغه د یعنی غلامان حکمرانۍ وي که دغسې په دې سنټرلیشنز کې مختلف حکمرانۍ وي نو د پښتنو دا مذاق او دا لطیفې او بیا په هندوستان کې زموږ نه وروسته بیا د سیکانو والې سره د بې وقوفۍ خبرې نو دا ډېر زیات انجینیر غوندې کارونه شوي دي او د دې شاته لوی لوی سیاسي مقاصد دي. نو دغه به څنګه شنډ کېږي دغه سیاسي مقاصد چې دغه خلکو دي د هغې دپاره خو مثبت دي خو زموږ دپاره منفي دي دا به هله شنډ کېږي چې موږ ورباندې پوهي موږ ورباندې خبرې کوو موږ دې خبرې ته اویر یي او موږ دې خلکو له پړقې نه وایي څوک چې موږ ته بادر وایي او د انسانانو نه مختلف ګڼي د نورو انسانانو نه. نو دا به زموږ په ځان ډېر اساني زه ډېره زیاته بخښنه غواړم د مرۍ او دغه تکلیف تلاسه لږ زکام وغیره ښکار شوی وم وخت مو راکړه اوږدې خبرې مې وکړې ضروري وې کورم ودان صاحب.